څنګه کولی شو خپل پیسې مدیریت کړو؟ په نننی عصر کې یا په نننی ټولنه کې د پیسو مدیریت تر ټولو مهم بحث دی او د دې لپاره لازم ده چې موږ هغه کوم اساسي یا هم علمي او ستراتیژیک ټیکنیکل بحث چې دی په هغې باندې فکر وکړو او د هغې په مرسته باندې خپل پیسې مدیریت کړو. متاسفانه موږ کله په ژوند کې ډېرې زیات پیسې لاسته راوړو خو متاسفانه هغه نشو کولی په منظم ډول باندې مدیریت کړو او یا هم د هغې څخه د خپلو راتلونکو ژوند لپاره ګټه پورته کړو. نو زه په نننۍ ویډیو کې تاسو سره په لاسو هغه سټیپونو باندې بحث کوم چې په هغې واسطه باندې موږ کولی شو په منظم ډول باندې یا هم په مسلکي ډول باندې خپلې پیسې مدیریت کړو. لومړی خپل ګټې او لګښتونه مو کنټرول کړئ. مخکې له دې چې تاسو د پیسو په مدیریت باندې بحث وکړئ یا فکر وکړئ نو تر ټولو لومړنی سټیپ د موږ لپاره دا ده چې خپل ګټې او لګښتونه مو کنټرول کړو. لومړی هغه څه چې موږ لپاره مهم دي دا وپېژنو چې په اصل کې موږ ته څومره پیسې راځي، د کومو لارو نه راځي او همدارنګه څومره مصارف موږ لرو او د کومو لارو باندې موږ پیسې مصرفوو. نو که چیرې تاسې یوازې په سلري باندې یا هم په معاش باندې کار کوئ ولیکئ چې د میاشتې زه دومره معاش اخلم. که چیرې د معاش څخه علاوه کوم ساید بزنس لري یا هم کوم بل ساید انکم لري یا هم فریلانسنګ شکل باندې کار کوي یا هم آنلاین نور پروجیکټ کاروي یا هم چیرته کوم کور لري او دغه څخه د میاشتې کرایه لاسته راوړي، په هر شکل باندې چې تاسې کوم عواید یا د پیسو د راتګ لارې دي هغه ټول ولیکئ او ولیکئ چې په د میاشتې زه دغه اکاونټ څخه دومره مصارف انکم یا ګټه لاسته راوړم، له دې اکاونټ څخه دومره لاسته راوړم او په مجموع کې د میاشتې په پای کې د ما ټوټل انکم دومره کیږي او یعنی مطلب دا چې هغه ټوټل یا مجموعي عواید مې دومره دي. دوهم کله چې دا ولیکل چې د ما د میاشتې عواید دومره دي اوس اړینه ده په دې باندې پوه شو چې زموږ لګښتونه څومره دي یا هغه څومره ایکسپنسونه موږ لرو، کوم ایکسپنسونه لرو. باید دې لپاره موږ وپېژنو چې څومره مصارف د موږ سره شته دي تر څو هغه موږ کنټرول کړو. هغه مصارف چې هغې ته اړتیا نشته هغه له منځه یوسو. کوم مصارف چې موږ کولی شو کم یې کړو هغه کم کړو. کوم مصارف چې اړتیا ده په هغې باندې غور وکړو. نو د دې لپاره اړینه دا ده چې هر ډول مصارف که ته لرې د میاشتې، که هغه د تا پرسنل ایکسپنس دي، د تا ټرانسپورټیشن ایکسپنس دي، د تا د فوډ ایکسپنسز دي، د تا لباس اخلي، په مجموع کې چې څومره مصارف دي هغه ټول لیست کا او ولیکه چې زما په میاشت کې هغه مصارف اړین دي او زه له هغې څخه نشم کولی بغیر ژوند وکړم هغه لیست کا. کوم مصارف چې ته فکر کوې چې هغه داسې مصارف دي چې زه کمولی شم هغه کم کا. کوم مصارف چې هغه مصارف دي چې غیر یا ان پلان مصارف دي یا هم هغه مصارف ته هېڅ اړتیا نشته چې ته وکړې هغه را کنټرول کا. بالاخره به ته په دې باندې پوه شې چې د ما د میاشتې کوم عواید چې دي او کوم مصارف چې دي څومره دي او په دې په واسطه باندې به خپل د میاشتنی پرافټ ان لاس سټیټمنټ وګورې او په دې به ځان متیقن کړې چې زه که چیرې په میاشت کې دومره پیسې وګټم او دومره مصارف وکړم نو زه به نو پرافټ نو لاس کوم، یعنی نه به د ما سره کومې پیسې پاتې شي او نه به هغه مصارف چې زه غواړم وکړم هغه هم پې کور کولی شم. نو اوس کله هغه نقطې ته چې ورسېدلې چې که زه فرض وکړه د میاشتې $500 زه وګټم یا هم فرض وکړه زه د میاشتې 10,000 افغانۍ وګټم او 10,000 افغانۍ زه مصارف لرم نو په دغه نقطه کې چې ته هېڅ سیف نشئ کولی، ته هېڅ پیسې نشي سپما کولی، ته نشي کولی چې د هغې څخه د انویسټمنټ په شکل باندې استفاده وکړي. نو د دې لپاره دوهم سټیپ تر ټولو مهم دا ده چې ته په دې باندې فکر وکړې چې زه خو د میاشتې دومره عواید ګټم او دومره مصارف لرم، اوس څنګه زه کولی شم نورې پیسې را پیدا کړم، نور د انکم لارې ځان ته راخلاصې کړم او د هغې په واسطه باندې خپل ژوند کې سیوینګ وکړم، هغه سیوینګ بیا راواخلم، په هغې باندې انویسټمنټ وکړم، هغه پیسې بالاخره ورته کار وکړي. دوهم وروسته له دې نه چې موږ په دې باندې پوه شو چې زموږ ګټه څومره ده او عواید مو څومره دي، په لومړي سټیپ کې موږ دا معلوم کړو چې زموږ ګټه څومره ده، عواید مو څومره دي یا هم هغه پرافټ ان لاس سټیټمنټ مو ځان لپاره معلوم کو. نو دوهم سټیپ کې به د دې لپاره چې موږ خپل پیسې مدیریت کړو مهمه خبر یا مهم بحث دا ده چې موږ خپله بودیجه یا مالي موخې وټاکو. مثلا موږ وایو چې زه غواړم په راتلونکي کال کې 2 لکه افغانۍ ولرم یا مثلا زه غواړم په راتلونکي کال کې $2 ولرم، نو دغه د موږ بودیجه شوله یا هم هغه ټارګېټډ بجټ و چې موږ مخکې ډیفاین کړه. نو همدغې ګول لپاره به موږ کار کوو او د دې لپاره به د عوایدو په زیاتوالي باندې کار کوو او همدارنګه د مصارف په کنټرول باندې به کار کوو. ځکه ځینې وخت زموږ په ټولنه کې متاسفانه په دې باندې ډېر فکر کېږي چې څنګه کولی شم خپل مصارف کنټرول کوم ردر دی یا هم بدون د دې نه په نظر کې نیول چې څنګه زه کولی شم د انکم یا د ګټې لارې نور ځان لپاره خلاصې کړم. نو که چیرې تا په ژوند کې مالي موخې ټاکلې دي او غواړې چې په میاشت کې یا په کال کې دومره پیسې ترلاسه کړې
د دې په ځای باندې چې ته د مصارفو په کنټرول باندې ډیر فکر وکړې ښه به دا وي چې ته د عوایدو یا هم د پیسو د زیاتوالي د لارو په لارو چارو په لټه کې شي چې څنګه کولی شي نورې داسې لارې را پیدا کړي چې په هغې په واسطه باندې هم ته کولی شي پیسې وګټي او خپل مالي موخو ته ورسېږي. نو دوهم بحث تر ټولو مهم بحث د بودیجې یا مالي موخو ټاکل دي. دریم د عوایدو د زیاتوالي هڅه وکړئ. لکه څنګه چې موږ په دوهم سټپ کې وویلې چې د بودیجې یا مالي موخو د ټاکلو لپاره موږ لپاره دا اړینه ده چې د مصارفو څخه بر علاوه د عوایدو په زیاتوالي باندې بحث وکړو. اوس په دریم سټپ کې په دې باندې بحث کوو چې څنګه کولی شو موږ خپل عواید زیات کړو. د مثال په ډول که چیرې ته په یو دنده لرې، په یو اداره کې کار کوې او د میاشتې په منظم ډول باندې سالري یا معاش اخلې، نو ته کولی شي د شپې لخوا نه یا هم په پارت ټایم کې د ځینې سایډ انکمونو څخه ګټه واخلې. مثلا ته غواړې په سکیل یا مهارتونه لرې او غواړې د فریلانسینګ په شکل باندې په فایور، افورک او همدارنګه په انلاین نورو پروجیکټونو باندې کار وکړي او دغه څخه ځان ته انکم ترلاسه کړي. یا هم ته د ځان سره ځینې سیوینګ لرې او هغه غواړې انویسټ کړي. مثلا که چیرې ته د کریپټو کرنسي مهارت لرې، نو ته کولی شي هغه خپل سیوینګ راواخلې او هغه په انویسټمنټ کې په کار واچوي، په کریپټو کرنسي کې انویسټمنټ وکړي او دغه څخه ځان ته ګټه یا انکم ترلاسه کړي یا هم پیسې ترلاسه کړي. متاسفانه زموږ په ټولنه کې ټوله ورځ فکر په دې باندې وي چې موږ څنګه کولی شو یوازې تنخوا ترلاسه کړو یا یوازې یو چېرته منظمه دنده وکړو، سهارزه بېګارزه او نور په دې باندې فکر نشو کولی چې څنګه موږ مالي استقلالیت ترلاسه کړو، څنګه موږ کولی شو چې نورو خلکو ته د کار زمینه برابره کړو. تر هغه وخته پورې چې موږ ټول فکر یوازې په دنده کې وي، یوازې ټول فکر په تنخوا کې وي، موږ نشو کولی مالي استقلالیت ترلاسه کړو. د مالي استقلالیت لپاره تر ټولو مهمه دا ده چې موږ هغه کوم عواید چې د معاش څخه ترلاسه کوو د هغې څخه که یو افغانۍ هم وي یا دوه افغانۍ وي، سیوینګ وکړه، هغه دوه افغانۍ درې افغانۍ راواخله او یو چېرته انویسټمنټ پرې وکړه. بر علاوه د دې نه ته د انکم یا عاید په نورو لارو چارو په لټه کې شه. په دنده کې خو ته 8 ساعته مصروفوې، ټوله تقریبا 14 یا هم که چېرې فکر ورته وکړو 11 ساعته د موږ سره شته دي چې موږ د هغې څخه استفاده کولی شو او د سایډ انکم یا هم د نورو عوایدو په لټه کې کېدلی شو. نو ښه به دا وي چې د عوایدو د زیاتوالي په باره کې فکر وکړو، نه د مصرفو د کنټرول په باره کې. څلورم د اړینو احتمالي ګواښونو په باره کې فکر وکړئ. مثلا په ژوند کې دا طبیعي ده چې ډېر کله به تاسو دنده له لاسه ورکوئ، ډېر کله به داسې حالت پیښیږي چې تاسو به په ژوند کې بېوزله کېږئ، د فقر سره به مخامخ کېږئ، د ستونزو سره به مخامخ کېږئ، ستاسو به دنده له لاسه وځي، بزنسونه به هم خرابېږي، د سایډ انکم کوم لار نه درته برابرېږي. نو دا هغه وخت دی چې مخکې تاسو باید د باره کې فکر وکړئ، ځکه په ژوند کې دا طبیعي ده، دا حالات به ډېر کله پیښیږي. نو د دې لپاره مخکې باید موږ پلان جوړ کړو، هغې لپاره بودیجه وټاکو، هغه د هغې بودیجې څخه په استفاده هغه وخت چې موږ د دغه ستونزو سره مخامخ کېږو چې موږ نه دنده لرو، نه هم کوم پروجیکټ موږ اخیستی شو، حالات خورا بحراني دي یا هم د ستونزو سره مخامخ یو، نو موږ کولی شو د هغه بودیجې څخه استفاده وکړو او خپل حالات کابو کړو. پنځم ورځني لګښتونه مو ولیکئ. دا تر ټولو مهم بحث ده د دې لپاره چې موږ وکولی شو بر علاوه دې نه چې موږ د عوایدو په زیاتوالي باندې فکر کوو، دا هم په نظر کې ونیسو چې کوم مصارف یا کوم لګښتونه چې موږ کوو هغه ضروري دي او کوم مصارف یا لګښتونه هغه غیر ضروري دي او هغه کولی شو موږ کنټرول کړو او هغه یا هم راکم کړو یا هم مکمل له منځه یوسو. نو دې لپاره تر ټولو مهمه دا ده چې موږ خپل هغه کوم ایکسپنسز چې دي هغه ټول ولیکو، په منظم ډول ځان سره نوټ کړو او د میاشتې په آخر کې موږ فکر وکړو چې موږ ډېر زیات مصرف په کوم اکاونټ باندې کړی دی. آیا موږ ډېر زیات مصرف په دې باندې کړی دی چې موږ تللي یو چکر او تفریح مو کړی دی؟ آیا ډېر مصرف موږ په دې باندې کړی دی چې موږ په میاشت کې ډېر زیات لباسونه ځان لپاره اخیستي؟ او یا هم که ډېر مصرف په دې لپاره کړی دی چې موږ زیاته ډوډۍ مصرف کړې ده یا هم کرایه مو مصرف کړی دی یا هم د انټرنیټ بیل مو مصرف کړی ده؟ نو ټول هغه مصارف تاسو ولیکئ چې تاسو د میاشتې په میاشت کې هغه ترسره کوئ، هغه منظم ډول باندې ترتیب کړئ لیست او وګورئ چې هر هغه مصارف مو زیات دي هغه یا راکم کړئ او یا هم کولی شئ هغه مکمل له منځه یوسئ که چیرې ډېر زیات اننیسیسري وي. اوم بازار ته تللو کې کوشش وکړئ چې ډېر زیاتې پیسې مه در سره اخلئ، ځکه دا یو د سایکولوژیکل په نګاه نه یا هم د کنزیومر بیهیویر د نګاه نه دا یو مهم بحث دی چې که چیرې د تاسو سره په جیب کې ډېر زیات پیسې وي یا هم تاسو سره ډېر زیات پیسې موجودې وي، نو تاسو هر څه ته ضرورت کېږي، هر څه باندې فکر کېږي او دا فکر کوئ چې نه دا هم ضرورت زه باید واخلم، دا هم ضرورت باید زه واخلم، ځکه سایکولوژیکلی تاسو سره امکانات شته دي او د تا هر څه ته وانټ رامنځته کېږي. ځکه موږ څو بحث لرو، یو نیډز ده یا وانټس ده. نو که چیرې تاسو سره پیسې ډېرې زیاتې وي د دې په ځای باندې چې هغه نیډز سټسفای کړي تر ځای وانټس هم سټسفای کوي، هغه څه چې ضرور نه دي هغه اخلي. نو دې په اساس باندې تر ټولو مهمه دا ده مخکې له دې نه
نه چې بازار ته لاړ شئ تاسو مکمل هغه کوم څه چې اړین دي او غواړئ واخلئ لیست کړئ د هغې لپاره بودیجه اختصاص کړئ او وروسته له هغې نه تاسو کولی شئ لاړ شئ او په بازار کې هغه څه چې اړین دي هغه وپېرئ. اتم ځان ته تنخوا ورکړئ. که چیرې تاسو یو کارکوونکی په یو اداره کې کار کوئ او د میاشتې په منظم ډول باندې یا 10,000 افغانۍ یا 40,000 افغانۍ یا $1,000 هر څومره چې تاسو عاید ده یا هم څومره تنخوا یا سلري تاسو اخلئ نو تر ټولو مهمه خبر دا ده چې د هغې څخه ځان ته یو تنخوا وټاکئ ځکه بره علاوه دې نه چې تاسو هغه پیسې اخلئ او په کور کې مصرفوئ یا هم هغه څه چې ضرورت دی د هغې لپاره مصرفوئ لازمه به دا وي بهتره به دا وي چې د هغې څخه یو فیصدي فرض وکړه 15% یا 10% پیسې راواخلئ او هغه د شخصي یا هم د خپل ځان لپاره د تنخوا په شکل باندې استفاده کوئ. هغه د تاسو زړه چې هغه غواړئ سیو کړئ هغه د تاسو زړه چې غواړئ هغه انویسټ کړئ او یا هم په هغې باندې ځان لپاره ځینې لګښتونه کوئ ځکه که چیرې تاسو ځان ته تنخوا وټاکئ نو هغه به تاسې په سایکولوژیکل ډول باندې سټسفای کړي او تاسو به په دې لټه کې شئ چې نور د عوایدو یا هم د انکم د لارو پیدا کولو په لټه کې واوسئ. نهم هیڅکله پور مه اخلئ یا هم قرض مه اخلئ ځکه دا هغه موضوع ده چې ډېر کله که مو قرض واخیستلو د تاسو هغه پیسو منیجمنټ غیر منظم کوي د تاسو به په هغه پیسو باندې زړه نه کیږي چې هغه د لاسه ورکړئ په ټولنه کې ستاسو اعتبار ختمیږي نو دلته یو مشکل رامنځته کیږي نو د په اساس باندې بهترینه لار دا ده چې پور وانخلئ قرض وانخلئ او هڅه به دا وکړئ چې څومره مصارف چې تاسو لرئ د هغې لپاره په منظم ډول باندې هغومره انکم ترلاسه کړئ یا هم که چیرې تاسو څومره انکم لرئ نو د هغې په واسطه باندې خپل تاسو مصارف وکړئ. که چیرې مثلا تاسو په میاشت کې $200 سالري اخلئ نو د $200 په اندازه باندې مصارف کنټرول کړئ. که چیرې د تاسو د $200 نه مصارف زیاتېږي نو اول کوښښ دا وکړئ چې د عوایدو نورو لارو په لټه کې ورته واوسئ او که چیرې تاسو مصارف د 200 کم زیاتېږي نو تاسو کولی شئ هغه راکم کړئ. لسم له ټکنالوژي ګټه پورته کړئ. ټکنالوژي په اوسني وخت کې په هره برخه کې د موږ سره په منظم ډول باندې مرسته کولی شي او دا چې څنګه موږ کولی شو خپل پیسې مدیریت کړو په دې کې هم موږ سره ټکنالوژي مرسته کولی شي. موږ اوس هر یو په خپل ځان سره سمارټ فون لرو په هغې کې ځینې کیش بوکونه دي یا هم هغه د ټرانزاکشن د ریکارډ اپلیکیشن دي چې هغه کولی شو موږ هغه انسټال کړو او د هغې څخه کوم مصارف چې موږ د ورځې مصارف کوو استفاده وکړو. که چیرې تاسو د یو کاروبار خاوند یا بزنس لرئ نو تاسو کولی شئ له کویکن کویک بوک او همدارنګه نور کوم آنلاین ټکنالوژي چې دي یا سافټویر چې دي د هغې څخه استفاده وکړئ خپل مصارف او لګښتونه کنټرول کړئ او خپل مالي استقلالیت ته منظم ډول باندې مدیریت کړئ. نو دا هغه 10 موضوعات وو 10 ټکي وو چې تاسو کولی شئ د هغې په تعقیب کولو سره د هغې په فالو کولو سره خپلې پیسې په منظم ډول باندې مدیریت کړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.